Bismillahirrahmanirrahim. Khabarun mung sir discuss kariu. Parun chikam ne mung layout khatam kariu. Tik show kana. Parun chikam ne mung layout sakariu. Page layout chikam ne mung khatam kariu. Tik show. Ha. Razunan chikam ne start ba alu dasana. Nenu start alu the reference na. Tik show. Sok barato vich reference sa tawai. Reference hawala. This is she hawala war kol. Ustaz gori kana aksar book ki. Aksar yo mulavi. Aga yo ahadis bayani. No awi yara dada Bukhari na raqari dada agi hawala da. Tik show kana. نو دا قصی پر ریفرنس کی چی سمرا خبر دا ټول د حوالی عبارت کی دی سبارا کی دی د حوالی عبارت کی ٹھیک شو د حوالہ ور کای پدی کی یو زبردست رومبے کمانډ چا کی تمو وای ټیبل اف کنٹینټ سورت وایو ټیبل اف کنٹینټ دا کم جے کی یوز کی دا پریس کی یوز کی کم جے کی چی بکونه جوړیږي دا کم جے کی چی بکونه جوړیږي دا کم بکونه تاسو ګوري تاسو رقم لاس کی دا بکس وی دا کم تاسو نوٹس وی دا کم شیزونه چی کم جے کی جوړیږي تمو پریس وغیرہ وایو ٹھیک شو کنه اخبارونه وغیرہ دا چی کم جے کی جوړیږي نو دا دا ریفرنس کم دی ال تپا کار راځي ٹھیک شو کنه زمون پټی لاس کی دا دیس یوز نشته خو بیا هم ته اکثر خپل بک جوړه یا نوٹس جوړ کی ناغله چی کم دی ته حوالہ وغیرہ د سوار کوی ٹھیک شو نو راځو مونږ سره چی کم دی مونږ سره فرست کمانډ دی ټیبل اف کنٹینټس ټیبل اف کنٹینټس زپاره پهله یو بک جوړو سبا جوړو ولی چې ټیبل اف کنٹینټ تاسو ګوري کنه بک روچت کیو د بک پونو بیا دوه پیج باندې وی ټیبل اف کنٹینټس چې فلانه چپټر په فلانی پیج دی فلانه چی کم دی ټاپک په فلانی پیج دی ځکه ته مونږ ټیبل اف کنٹینټس وایو ٹھیک شو نو دا مونږ په ورډ کې هم جوړلای شو نو پهله سو کومه پہلے لازم سے ٹاپک سے بک جوڑم بک کی چکم نے ہیڈنگ دی فار ایگزامپل فرسٹ چمنگ سے رقم دے منگ سر فار ایگزامپل لے کمپیوٹر ٹاپک دے ٹھیک شو کنا دار چیپٹر نو شو پدی کی دنا بے چکم دے منگ سر دے انٹروڈکشن ٹو کمپیوٹر انٹروڈکشن جو سے نے انٹروڈکشن ٹو کمپیوٹر ہے ٹھیک شو ڈیفرنٹ منگ سر چکم دے ٹھیک شو بیا منگ سر پکی سے ڈسکس ریم خا ڈسکس روم ٹھیک شو خا explain ha explain motherboard ٹھیک شو کنه دا ما سره چې کوم نه یو بک دی په دې بک کې دا ټول هیډینګز دي ٹھیک شو نو اوس یاد ساتای په ټیبل اف کنټینټس کې موږ درې هیډینګز لګاو سو هیډینګ لګاو هیډینګ 1 تمون مین هیډینګ وایو هیډینګ 2 تمون سب هیډینګ وایو او هیډینګ 3 تمون په سب هیډینګ کې چې کوم ټاپکس وي ٹھیک شو کنه نو یاد ساتای دې تمون هیډینګ وایو د دې لاندې چې کوم مونږ لیکلو کوه هغه ته مونږ ډیسکریپشنز وایو ٹھیک شو کنه دې کې دنه چې کوم مونږ لیکلو کړه کمپیوټر دغه حواله سره چې کوم لیکل مونږ کو ٹھیک شو لکه کمپیوټر دا د ډیفینیشن دا دې ته مونږ ډیسکریپشنز وایو او پدې کې به دنه چې کوم دنه کوم پارټس وي هغه ته چې کوم نه کوم شاخونه وي هغه ته به مونږ سب هیډینګز وایو او په سب هیډینګ کې به کوم هیډینګ جوړ هغه ته چې مونږ کوم دې لیول 3 استعمال کو ٹھیک شو هغه به مونږ سره په سب هیډینګ کې کوم نه هیډینګز وي ٹھیک شو نو سر اعظم دا ټول ما سره چې کوم دې فار ایگزامپل اعظم 8 ٹیکسټ لیول 1 تاسو مې ویل کنه لیول 1 چې کوم دی مین هیډینګ دی انټروډکشن ټو کمپیوټر اوس په دې کمپیوټر کې هیډینګ دی سب هیډینګ دی مین هیډینګ نه دی زه بس کومه زبر اعظم لیول 2 به استعمالوم سبا استعمالوم لیول 2 اوس ریم ځان له الګ ټاپک دی الګ ټاپک دی کنه زه څه شیره لیول 1 ٹھیک شو دا سی ما سره ڈسکس روم دا یو الګ ټاپک دی ٹھیک شو زه څه کومه زبر اعظم فار ایگزامپل ما سره چې کوم دی لیول 1 او دا چې کوم دی ایکسپلین مدر بورډ دا ځان له الګ ټاپک دی نو لیول 1 کلیئر دی ها او زه څه کومه فار ایگزامپل دی لاندې لیکل کومه څه کومه فار ایگزامپل دی لاندې لیکل کومه دا لیکل لاندې چې کوم کوم دا ڈسکرپشن دی څه شری موږ سره دا موږ سره ڈسکرپشن دی از ایکوال ٹو رینڈ صحیح دی کنه فار ایگزامپل ځلې کومه 500 پیراگراف کلیئر دی فار ایگزامپل ما سره چې کوم دی 500 پیراگراف دا می صرف د کمپیوټر حواله سره انټروډکشن ورکو ٹھیک شو به زنه ادم انټروډکشن ټو کمپیوټر اوس د کمپیوټر حواله سره چې کوم دی انټروډکشن ورکوم از ایکوال ټو رینڈ ٹھیک شو فار ایگزامپل ځلې کومه 400 پیراگراف ٹھیک شو کلیئر دی کنه دا می ردی حواله سره چې کوم دی انفارمیشن ورکو ٹھیک دی به اعظم ریم حواله سره اوس انفارمیشن ورکوم از ایکوال ٹو رینڈ صحیح دی دا قصې به چې کوم دی حواله سره ما دا نوٹ سلیکل ٹھیک دی کنه مطلب دا تاسو د خپل چې کوم دی یو بک جوړ کئ څه جوړ گئی تاسو چې کوم دی زما دا هیډینګ ز کور کچ یو بک دل تیار کوم ٹھیک شو کنه نو سر اعظم دلته دلته چې کوم دی موږ سره دا شو ٹھیک شو کنه دا موږ سره شری بک تیار شو بک سمره پیجونه دي 47 پیج باندې تیار چې کوم دی یو بک جوړ شو څه جوړ شو بکس په دې کې ډیر هیډینګ دي څه هي څه مین هیډینګ سب سب هیډینګ دي ٹھیک شو نو زه څه کومه پہلے تا کلک کوم فرسٹ کی انزرٹ کی تاسو ویلو کنا بلینک پیج پہلے ویو تش پیج دلی دا پار را والی تش پیج نا گو اوس بعد کی کلک کو کئی سبو کئی فار ایگزامپل پدی کی بچکم نے کلک کو کئی سبو کئی پدی کی بچکم نے تاسو کلک کو کئی
کلیک نماز وسو کوي کلیک نماز براشي چرته براشي بس صرف تاسو دوم راکار د چ تاسو براشي په ټیبل اف کنټینټ باندې ب کلیک وکي او کلیک نماز کې تیار سټایل نه دي چې کوم سټایل تاسو خوخي هغه سټایل بساله کې فار ایگزامپل نما ټیبل اف کنټینټ سټایل خوښ شو بری باندې کلیک وکا نو ګور استا چې کوم نه کنټینټ جوړ شو ښکاری کرا ټیبل اف کنټینټ کمپیوټر چې کوم نه په پیج نمبر 2 دی انټروډکشن ټو کمپیوټر چې کوم نه په پیج نمبر 24 دی ڈسکس ریم چکم نے پیج نمبر 46 تھے ڈسکس روم چکم نے پیج نمبر 47 تھے ایکسپلین مدر بورڈ چکم نے پیج نمبر 48 تھے اوسو گوری یو چکم دی ہیڈنگ مخ کی راغلی دا پک لگ مخ کی راغلی دے ولی دا پدی کمپیوٹر کے دنا نہ پارٹس تھے ٹھیک شو کنا نو اس کا اعظم فارق نمبر پدی انٹروڈکشن کے دنا نہ وے پارٹس جوڑو ما نظر اعظم سو کوما فار ایگزامپل اوس دا چکم نے دیکھی دیکھی انٹرنل لنک ہوم جوڑی کم یو لنک جوڑی انٹرنل ز ڈائریکٹ انٹروڈکشن ٹو کمپیوٹر تک واڑم نا کنٹرول بٹن سمے لے ہولڈ نہیں صحیح او پدی کلک اوکے ڈائریکٹ باغا ٹاپک تلاڑ چھ گورا اوس پدی کے دنا یو بل ہیڈنگز جوڑم فار ایگزامپل سشے فار ایگزامپل بس اتا سو ہر سو ورک وی ورک فار ایگزامپل زور کوم سشے ایچ ڈی ڈی ڈسکس ایچ ڈی ڈی ٹھیک شو کنا ڈسکس ایچ ڈی ڈی ٹھیک شو دا بسو کما سلیکٹ اور سلیکٹ نماز کم یو لیول ورک کوما کم یو لیول ورک لیول 3 به ورک ولی په 2 کې دنه نه دا چې کم د سپارټس دی لیول 3 ٹھیک شو کنه اوس بسو کما اوس چې کم د دما لیول 3 ورک خو تاسو ګورئ دلته ټاپک شته نشته دی نو سبا کوي دا بس کوي دا چې کم د سلیکشن بو کوي او سلیکشن واسه شه اپډیټ ټیبل اپډیټینګ بو کو شو اپډیټینګ بو اپډیټ ټیبل نو سپوز کوي چې اپډیټ پیج نمبر اونلی صرف دا نمبر مخ کې رسو کې کول واړی صرف نمبر پکې راشي یا نه اپډیټ انټایر ټیبل غون ټیبل چینج یز اور دیم انټایر او هول ټیبل اوکے نو اوکے نو مازو ګورئ راو کرانا کو ڈسکس ایچ ڈی ڈی ٹھیک شو نو سو گورے ایچ ڈی ڈی کم جے کے مخ کے راو د دی ٹاپک کدن نہ دالے وے پدی ٹاپک کدن نہ دالے گو دالک معمولی معمولی مخ کری گونا او دا مین ہیڈنگ بالکل سیم راغلی دیو گوری دا مین ہیڈنگ نو دا مون سر سے شیرے دا مون سر وہ ٹیبل اف کنٹینٹس استعمال ٹھیک شو بے کہ یو کس ٹیبل اف کنٹینٹس نو ورکما ز د خپل مرضی ورکم یادی لا چینجنگ کوم نو ویرا چھ داسو کا کلر والا چینج کا دا چھ کم نے پ ہیڈنگ کی کا ٹھیک شو گنا نو مطلب دارے بس خپل خپل مرضی نہ چھ سری خوخی بے دالک چھ کم نے لگ بولڈ را والا اور دا چھ کم نے ٹائم را من اپلائی کا ٹھیک شو ٹائمز نیو رومن اپلائی کا ٹھیک شو کنا اور سائز والے لے چکم نے انکریز کا بس خبر مرضی والا سیٹنگ ہوگا گورا ستا چکل تو بک پرنٹ کینو تا تو بے پتہ لگی چھ ریم پ کم پیج دے روم پ کم پیج دے مدر بورڈ پ کم پیج دے تا تو بچ کم نے گورا تاس بک گوری بک کی چکم نے ڈو بے چکم دا گیا کائ ٹھول دا اپشن ما تاس تو پیر ویل چھ دا کم جے کی یوز کی گی پریس کی یوز کی گی کم جے کی دا بک نہ وغیرہ جوڑی گی ٹھیک شو کنا تو مطلب دارے چھ تاس بڑے خلق دا سو گورے چاگی چکم نے بک شاپ وغیرہ کے کار کی دا بک نہ وغیرہ جوڑی ٹھیک شو کنا نو اگے کے ٹول کم نے دا اپشنز بکارا جی پوش بڑی وانی ریفرنسز کے فرسٹ رو دا ٹیبل اف کنٹینٹس بدی کے سمجھ لشت رہے ہاں نیکسٹ نازو فوٹ نوٹ اینڈ اینڈ نوٹ سشے نے فوٹ نوٹ اینڈ اینڈ نوٹ یا ساتھ لیت بڑی زبردست کمانڈ دی چا چی کم نے انگلش ویلے رہے انگلش انگلش گائیڈز کی اکثر دا شیزو نبوز ڈیری تا سبیو سو گوری ٹک شو ذرا آدم سو کوما یو مونگ سر چکم دے مونگ سر دے فوٹ نوٹ سشے دے فوٹ نوٹ دے او بل مونگ سر چکم دے اینڈ نوٹ دے سشے دے اینڈ نوٹ دے اس فوٹ نوٹ چکم دے فوٹ نوٹ فوٹ نوٹ مونگ سر باٹم آف دا پیج راجی سر راجی باٹم آف دا پیج ٹھیک شو اور اینڈ نوٹ چکم دے اینڈ آف دا ڈاکومنٹ راجی فوٹ نوٹ اور اینڈ نوٹ کار سکار کئی اکثر کتا سو غور کری گنا دا انگلش گائیڈ تا سو چت کئی گنا نو فار ایگزامپل پدی انگلش گائیڈ کی چکم نے دا پاور فل ماتل گران الفاظ ہے نو دا پاس یو معمولی غنتی ون وڑو کی غنتی ون جوڑی او دا غی میننگ بی دا پیج پشا تا ور کڑے وی اردو کی لکوس گورا مون فرسٹ ایئر کی سیگل نو سیگل سمندری بغلا نو گورا سیگل مانی وڑو کی غنتی ون جوڑی چا پیج تا واڑے روٹیٹ کی گنا نو اگتے ون لکلو اگے تے مخامخ لکلی سمندری بغلا لکلی کنی لکلی ٹھیک شو گنا کن چانی کتنی نو بی انگلش گائیڈ اچت کی اگے گشتا دے ٹھیک شو معمولی 1 2 3 پی لکھ لیا اگر چکم نے میننگ ہی خود وہ قسم میننگ ور کرے کی یو اینڈ اف دا ڈاکومنٹ یو اینڈ اف دا پیج اس یو سٹوری دا نو سٹوری کو لاسٹ پیج ہم کی نشی پنز پیج ہم کی دیشی نا اون ڈی اون کڑی پ لاسٹ پیج کی دا ٹول میننگ ور کرے وی اور یو دارے چے دا ہر پیج پ لاسٹ کی لگا مطلب دا سٹوری ڈم بے پیج ختم شجدی کی کم مشکل الفاظ ہم دی پیج پ لاسٹ کی دا سیکنڈ پیج ہم دا گے پ لاسٹ کی ٹھیک شو نو دسو کوم فار ایگزامپل دا پاور فل یا پرووائڈ یا ویڈیو چکم نے سے فار ایگزامپل ہیلپ مدد کرنا دا مطلب لگا گران دے ٹھیک شو بار بار بس ڈکشنری کے گرزم زم چ ڈکشنری کی یوز لو گورم اور دی میننگ پر ڈاکومنٹ کی ورک کما ٹھیک شو نو دی پارا کچری اینڈ اف دا ڈاکومنٹ اینڈ اف دا پیج ورک نو فوٹ نوٹ استعمال ورک اوکے اینڈ اف دا ڈاکومنٹ ورک نو بے بچکم نے سکے بے بچکم نے ٹول لاسٹ جی ٹھیک شو نو رازم زب دینا چکم نے صرف اور صرف دا پیج پیج باٹم کی ورک نو کلک کما کلک میں کون گول تا ون راو خاری کنا صحیح دا ہیلپ سے مطلب دے فار ایگزامپل مدد کرنا تاسو ہر سلی کی بس تاسو ورتوری کی فار ایگزامپل زبر طریقہ مسشے
مدد کرنا ٹھیک شو کنا سشی مون سره چې کم دی مدد کرنا کلیر دی کنا نو مطلب داره دا اوس دی لما چې کم دی ورکو ٹھیک شو نو اوس ګوري دی بهل باندې ګوري دا وړ کې ون غاری تاسو ته اوس ګوري کنا او چې پیدا کر سره درنو مالا بچ کم دی را کیس شی میسج مدد کرنا ما ته مینینګ خو ٹھیک شو کنا بار بار وځ چې کم دی نه زما صحیح شو دا غس چې کم دی مون سره لوک دی دیکھنا ٹھیک شو کنا نو سره اعظم داسو کوما دا اینڈ نوٹ کې استعمالو اینڈ نوٹ مطلب چې ټول ڈاکومنٹ په لاس کې لکه 49 نمبر پیج اخیری پیج دی دا بچ کم دی په 49 نمبر پیج کې د ټول پیجونو نه چولو په اخیری پیج کې ورکای ٹھیک شو کلیر دی نظر اعظم اینڈ نوٹ اینڈ نوٹ باندې مې کلیک وګورم ټول نه اخیری نمبر وګورم 49 نمبر پیج سره ټوپ کو وګورم ټول نه اخیری چې کم دی وګورم زما ڈاکومنٹ ختم دی ٹھیک شو دلته زو زس لیکم فار ایگزامپل دلته ورکوم سم لوک سلیکټ کړم مطلب موږ سره چې کم دی دیکھنا ٹھیک شو کنا مطلب دارے دا چې کوم نیمه ورکو میننګ نو ګور دوه قسمه میننګ می ورکو یو می فوټ نوٹ ورکو فوټ نوٹ ګور د هر پیج په اند کې ګور دا پیج دی کنا د دې په ګور د دې په اند کې دی اور یو د ټول ډاکومنٹ په لاسټ کې دی ٹھیک شو کنا نو فوټ نوٹ پر دې پیج په باټم کې راځي اور اند نوٹ پر ټول پیج نو په لاسټ کې راځي پوښ بری معنی سمسله خو بنی کنا کلیر دی ٹھیک شو پوښ وی کنا دا موږ سره څه شو دا موږ سره انزرت فوټ نوٹ اینڈ اینڈ نوٹ ٹھیک شو به دا سټیپ بای سټیپ کته غواړی نیکسٹ فوټ نوٹ نیکسٹ فوټ نوٹ نیکسٹ فوټ نوٹ ایو ایو برته خی ٹھیک شو کنه به دا سی نیکسٹ اینڈ نوٹ نیکسٹ اینڈ نوٹ دا غاش برته شګم دی یو ایو برته سټیپ بای سټیپ خی ٹھیک شو کنه دا مطلب تا 10 15 جوړ ک ٹھیک شو کنه 10 15 نوٹ سی جوړ ک هغه پسی به ته ګرځي نا ګرځي دو په وجه سوګا نیکسٹ نیکسٹ باندې کلیک کوه یو یو برته خی سټیپ بای سټیپ دا ټول خی چې دا روم به ودا دیم دا دریم سلورم دی خپل کرسر به چې کم دل جمپینګ ٹھیک شو دا غاش دا سی نیکسٹ دی شي او به پریویس شاتا یو مخکی او یو رستو ٹھیک شو نیکسٹ ایک مطلب دے اگے جانا او پریویس مطلب دے پیچھے جانا ٹھیک شو کنا شاتا تا گو مخکی تک نتا سو کم یو گنا فوٹ نوٹ کا تا غواڑی یا اینڈ نوٹ کا تا غواڑی تا دیجی نے سکو لیسی دیجی نے چیکا اٹومیٹیکلی با اینڈ نوٹ تا ٹھوپنا وے ٹھیک شو کنا او کا فوٹ نوٹ نو بے فوٹ نوٹ تا ٹھوپنا وے ٹھیک شو بل مو سدے شو نوٹس اس مطلب دارے چما اینڈ نوٹ جوڑ کڑی دی یا فوٹ نوٹ میں جوڑ کڑی ما تا ایریا شو کا چما سونا جوڑ کڑی دی میننگ میں سمرا کڑی دی نو شو نوٹس کے تپوس کئی ویو فوٹ نوٹ ایریا کا ویو اینڈ نوٹ ایریا سر تو خیمہ زور تے میرا فوٹ نوٹ ایریا اوکے نو گورا فوٹ نوٹ ایریا رہا ٹھیک شو کنا اینڈ نوٹ ایریا میں پکار دا نو کلک کوما اینڈ نوٹ ایریا نو گورا ڈائریکٹ بال تا جم کی گورا اینڈ نوٹ ایریا کی چگم نے مایو کرے دیکھنا ٹھیک شو کنا پوشوی کلیئر دے ندا مکس رہو فوٹ نوٹ اینڈ نوٹ ایریا ٹھیک شو میرا جو ڈائیلاگ لانچر بانے کلک کو ٹھیک شو دیکھیں مکس رہے فوٹ نوٹ اینڈ نوٹ کم یو لگے گورا فوٹ نوٹ اکثر آجی باٹم آف دا پیج باٹم آف پیج کاری کنا اور اینڈ نوٹ end of document ٹھیک شو کنا اس یو کس وی نہ یار مسئلہ دا کنا چما فوٹ نوٹ او اینڈ نوٹ میچ کم نے میکس جوڑ کری بس ایم چ یو جوڑ یا ٹول فوٹ نوٹ شی یا ٹول اینڈ نوٹ شی نو اس من وای یار ٹول دی فوٹ نوٹ شی سدی شی ٹول دی فوٹ نوٹ شی نو فوٹ نوٹ بس الیک کی اینڈ اف دی پیج دے کنا ٹھیک شو یا بیلو ٹیکسٹ مطلب دا ٹیکسٹ لان دی یا اینڈ اف دی پیج نو ستا خوا خدا چکم جے کی توار کی خو اینڈ اف دی پیج اینڈ اف دی ٹیکسٹ کم نے بیلو اف دی ٹیکسٹ کم نے دا خستہ نخ کاری باٹم اف دی پیج ٹھیک کاری ٹھیک شو ولتا اپشن دے کنورٹ سچے نے کنورٹ دا ٹول چې کوم ماسره اینڈ نوٹ دی کنه دا اینڈ نوٹ کنورٹ کا فوٹ نوٹ تنو کنورٹ کنورٹ کې اوس تپوس کای چې کنورٹ آل فوٹ نوٹس ٹو اینڈ نوٹ مطلب ٹول فوٹ نوٹ دی کنورٹ شي اغه اینڈ نوٹ تھا نا کنورٹ آل اینڈ نوٹ ٹو فوٹ نوٹ مطلب ٹول دی اینڈ نوٹ چې کوم نه فوٹ نوٹ تا کنورٹ شي یا نا سویپ فوٹ نوٹ اینڈ او اینڈ نوٹ مطلب سویپ مطلب دا چینج دی شي اینڈ نوٹ دی فوٹ نوٹ تلار شو فوٹ نوٹ دی اینڈ نوٹ تلار شي اکثر موږ سویپ کو کنا ویار دا چې کوم نه ویدا کس سویپ کو مطلب دا اغه کس پځي چې کوم نه بل کس را وستو نو مطلب اغه کس چینج کو دی التا بوت تو اغه دل ترا وستو سویپ کو ٹھیک شو کنا نو مطلب دا رے چې موږ سکو سویپ کول مطلب دا اینڈ نوٹ به فوٹ نوٹ تلار شو فوٹ نوٹ به اینڈ نوٹ تلار شي نو کوم از ورتم کنورٹ آل اینڈ نوٹ ٹو فوٹ نوٹ اوکے اور اوکے نہ باچ کم نے اپلائی نو اپلائی نہ باچ کم نے گورا او گوری دوڑ رہا کرانا دلتا اینڈ نوٹ تا مدد کرنا دیکھنا گورا اینڈ نوٹ چ کم نے گورا سکا ٹون لاسٹ پیج تلا شم ٹون لاسٹ پیج تا نو گورا گزی نہ گورا ختم شو شتا دے نشتا دے ولی ال نہ ماچ کم نے کنورٹ جن کو سمے کو دے پاس را ہستے شو دے انگلش دا گد پاسا ریڈی کی دے پاس چتا کرسر ودرے بس گورا کرسر میں ودرو مطلب را ودارے دیکھنا ڈائریکٹ لکھل ہے شدلتا د دلته خور سره لیکل شي خو بیل شي کنه خو خپل لیکل سره بریکټ کیو لیکه هغه هغه ټیک دی کنه خو بیل شي ګوره دلته چې کلیک کړه برته مدد مل مدد کنا به ټول مینی کوي خو ته چې دا به شو کیږي نو به دلته موږ سره کمنټس کمنټس او به موږ راځل تاسو نه دی ویلي کنه به شو کمنټس نو ټول سره برته به شو کیږي بس د تبخکاری به پټیږي نه ٹھیک شو کنه نو مطلب دا نه دا خو لک مطلب دی جو کمانډز ور کړی دی کنه د خپل مرزه ته هر ځای لیکل لیکل شي هغه مطلب دی پابندی نشته رې ته هر ځای کې ور سره مخامخ خپل مینینګ ورکه ورکوا خدا چې کم دی یودا سي عمل له چې دا پتہ سره خسته سټیپ بای سټیپ امراځي او چې کم ټکی باندې تا کرسر درې اوبد تل اٹومیټیکلی مینینګ هم دا چې فلانې مینینګ دی ٹھیک شو نو دا موږ سره شو دا موږ سره چې کم دی کنورژن او پوښ بری معنی سمسله خو بنی کنه
خوای موږ سره فوټ نوټ لیاوټ دی اوس فوټ نوټ لیاوټ چې کوم دی میچ سیکشن لیاوټ میچ سیکشن لیاوټ مطلب دا چې دا یو سیکشن کې راځي مطلب دا موږ سره درې سلور پنځه چیزې ختم شي بس دا موږ سره سیکشن دا ورو ورو برځي سیکشن راځي زه ورته نه زه ورته ون کالم دا یو کالم کې راشي یا نه دوه کالم چې دلته زی ختم شي به دلته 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 کالم جوړي کی ټیک شو کنه یا فور کالم یا تھری کالم مطلب دلته چې کله زی ختم شي پنځه به تدریجي پوری راځي چې څنګه پنځه به بشپګم دلته کالم جوړ شي به بدلته کالم جوړ شي به بدلته کالم جوړ شي ټیک تاسو کالم ویلې دی کنه به باغ کالم کې راشي غوځو تم نه بس د سیکشن متعلق دی بس راځي سټپ بای سټپ ٹھیک شو کلیئر دی ها اب فارمیٹ فارمیٹ کې مطلب دا چې تاسو 1 2 3 راځي 1 2 3 دی پت ورته نه راځي زما خپل خپل نمبر ورکوم دی ورته راځي نو تاسو دې نه ګوره نمبر چینج کولای چې کوم نمبر تاسو خوخه ٹھیک دی الف بی تی ګوره فارق نمبر زدا په اپلای کوم نو اٹومیټیکلی به کوم دی ټول الف بی تی تبه کنورټ شي ٹھیک شو خدا چې کوم دی ما په فوټ نوټ باندې اپلای کوم دا کوم یو په اند نوټ اپلای کوم زی په فوټ نوټ اپلای کوم ٹھیک شو په فوټ نوټ ګوره 1 2 3 دی نو الف بی تی اپلای کوم اپلای اپلای نه ماده ګوري الف بی مې دا غسل نه لیکي تي سي نو دا ته پسمن تاسو اپلای کوي دا به سلیکشن کوي فوټ نوټ یا اند نوټ ٹھیک شو کنه به موږ سره د کسٹم مارکس کسٹم مارک مطلب دا یو کس وی الف بی تی مانا خوان نه کوي زور سره خسته ونه یو سیمبل راشي بس له خوان مکه ٹھیک شو کنه نو زه څه کوم سیمبل تر اعظم سیمبل مې کم پکار دی یا مونه وځه چې خوان ته سیمبل یې کنه فار ایگزامپل اعظم دی جنه یو خسته ونه سیمبل سلیکټ کوم ٹھیک شو چې مونه بس تاسو کم سیمبل خوخي کنه فار ایگزامپل دا سٹار مې خوښ شو ٹھیک شو کنه یادل ته مې دا یو سٹار خوښ شو اوکے اور اوکے نه ماشي کم نه انزرٹ ٹھیک شو نو ګرځتا بچی کم نه به ته سمرا کار کې اب ټول ایز ا سیمبل راځي صبر راځي اب چې کم نه به ته سمرا نوې فوټ نوټ جوړه اب ټول چې کم نه ایز ا سیمبل وګورې به سر دا سیمبل وګورې به سر دا سیمبل وګورې نو ګوردا چې کم نه ټول سره به دا سیمبل راشي ٹھیک شو نو مطلب ک تاسو ور سره سمارک وغیرہ ایکسترا لګوي نو تاسو دې ځین سره کولای شي اغه سره چې کم نه سیمبلز وغیرہ لګولای شي ٹھیک شو به مو سره نمبرینګ نمبرینګ دې کنټینیوس فور کام دے یا ریسٹارټ ایچ سیکشن یا ریسٹارټ ایچ پیج مطلب داره کنٹینیوس کی تاسو ولر دی ما ڈسکس کړی دی کنٹینیوس فارم کی ریسٹارٹ ایچ سیکشن لکه ریسٹارٹ ایچ پیج موږ کنه هر پیج 1 1 نه سٹارټ کیږي هر پیج 1 1 نه ریسٹارٹ ایچ سیکشن ما دارې چې واپس ریسٹارټ کی واپس لکه یو ځل بریکینګ موږ کړی او دوباره ریسٹارټ کوو نو ریسٹارٹ ایچ سیکشن ٹھیک شو نو تاسو دې نه ار یو اپلای کولای کنٹینیوس فارم کی دی راځي ریسٹارٹ ایچ سیکشن ریسٹارٹ ایچ پیج تاسو وخاره ٹھیک شو بلې اپلای چینج هول ڈاکومنٹ نو بس دا موږ چې کوم نه په ار ڈاکومنٹس باندې اپلای کیږي ٹھیک شو کلیئر دی نو دا موږ سره څه شو دا موږ سره چې کوم دی استعمالو د فوټ نوټ او د ټیبل اف کنټینټس کلیئر دی کافی دی.